سلامونه ونه کې هلي ګران زده کوونکو هله دا چې ټول جوړ روغ ساتمند او سرحال او صحیح بیا هم زه مرزیه غفوري ستاسو ښوونکی د شپږم ټولګي د پښتو مضمون د دریم لوست سره تاسو سره یم. زموږ عنوان دی ځان وپیژنه. ګرانو زده کوونکو د ځان وپیژنه تر عنوان لاندې موږ تېره ورځ هم دو درسیحاته درلوده تاسو ولوستو چې ډېر خوږ نثر وه د ګلپاچا الفت د کتاب پنځمه پاڼه کې. ګرانو زده کوونکو یو لنډ نظر بیا هم اچوو په تېر لوست باندې چې ځان وپیژنه. موږ لوست ولوستو چې خپله ګلپاچا الفت ویلي دي چې موږ و تاسو باید لږ څه نظر وکړو ټوله نړۍ ته او خپله له وجود څخه بدنیتي او د خپله له مغزو څخه حسادت، دا ټول هغه منفي ټکي دي چې باید موږ له ځانه لرې کړو او لږ څه طبیعت ته وګورو چې طبیعت خدای پاک موږ ته څومره ښایسته پیدا کړی دی او هر هغه څه چې خدای پاک زموږ لپاره د موږ د هوساینې لپاره راغونډ کړي دي، نو موږ هم باید د هر یو په ارزښت پوه شو، د هر یو څخه باید په سمه توګه ګټه واخلو او موږ تاسو خپله هر هغه منفي ټکي چې دي له خپله کړو وړو څخه لرې کړو. په دغه درسي ساعت کې موږ پرې تېره ورځ بحث درلوده چې انشاءالله تاسو هم دغه لوست تاسو ته ګټور تمام شوی وي او دا دومره ګټور وي چې ستاسو په مهالویش کې ستاسو په مغزو او افکارو کې مثبت تغییرات راوستلی او خدای مکړه که چیرې ستاسو ترمنځ کې داسې یو کس وي چې بدنیتي ولري او یا هم دغه په مغزو کې داسې منفي ټکي دي چې هغه د خپل ځان لپاره او خپله ټولنې ته دغه په مرسته ضرر رسولی شي، نو تاسو کولی شئ د خپلو ملګرو سره هم دغه موضوعات کار وکړئ او هغوی سره هم مرسته وکړئ تر څو چې دغه منفي ټکي هغوی هم له خپله وجود څخه لرې کړي. په همدې هیله روزو د دغه لوست ستونزمن لغاتونه دي چې دا هم تاسو ته لولمه. تاسو یې په خپلو کتابچو کې کولی شئ دا جملې جوړې کړئ او دا لیاده کړئ. وړانګې، وړانګې څه معنا وه؟ پلوشه. دلته ګورئ د پښتو ژبې خاص توری کارول شوی دی، ړې. وړانګې پلوشه مانا یې ده. هیله، هیله ما امید مانا ده، هیله امید. ناهیله ناامید. تقلید د نورو پیښې کول، تقلید د نورو پیښې کول. لیچ ونغاړه، لیچ ونغاړه مانا یې څه ده؟ لستوڼې راپورته کړه. لیچې وینغاړه، لستوڼې راپورته کړه، دا یې مانا ده. نغاړل، نغاړل پیچل. منغاړه یعنی متاول. دا د دې لوست لغاتونه دي چې انشاءالله تاسو به درله یاده کړئ او په کتابچو کې دې ته جملې جوړې کړئ. روزو د دې لوست بل فعالیت ته دلته ګورئ چې وایي دا کلمې چې دلته راغلي دي دا وایي تاسو په خپلو کتابچو کې، ځکه چې موږ هلته تخته ویلي دي خو موږ تاسو په ټولګي کې نه یو چې یو بل سره دا کار وکړو. تاسو اوس کولی شئ په دغه کلمې چې تاسو درکړي دا په کتابچو کې ولیکئ او دې ته جملې جوړې کړئ. انشاءالله زه مطمئنه یم چې هر یو لغت ته به تاسو ډېرې ښایسته ښایسته جملې جوړې کړئ او د خپله کومه هیلې او ارمانونه چې دي هغه په دې جملو کې بیان کړئ. روزو بل فعالیت دلته ویلی دی چې دغه دوه پوښتنې تاسو ځواب کړئ. سمه ده، دلته په فعالیتونو کې ځینې موضوعات ویلي چې که په ټولګي کې وایي دغسې به فعالیت ترسره کوو، خو اوس له بده مرغه چې موږ تاسو یو بل څخه لرې یو، خو بیا هم موږ تاسو د دغه وخت څخه ګټه پورته کوو او د لوست پر مخ بیایو چې دلته دوه پوښتنې دي. وایي انسان ولې د کار کولو لپاره باید لوړ همت ولري؟ دا تاسو په خپله کتابچو کې ځواب کړئ. ولې موږ تاسو په کار کولو کې لوړ همت ولرو؟ ستاسو نظر په دې کې څه دی هغه درته بیان کړئ. دویم کې هم وایي د خپل ځان او هیواد د پرمختګ لپاره څنګه زیار وباسو. د خپل ځان او هیواد د پرمختګ لپاره څنګه زیار وباسو، یعنی
مونږ څه ډول زیار باسو چې هم خپل ځان او هم خپل هیواد پرمختګ ته بوځو. تاسو دغه ټکي درته په پوښتنې تاسو روزو د دغه نثر چې مونږ ولوستو د ده نثر ویونکی وه ګلپاچا الفت. دلته تاسو انځور کې وګورئ، دا د ګلپاچا الفت انځور دی، د ګلپاچا الفت انځور دی چې زه تاسو ته د ګلپاچا الفت په هکله معلومات درکوم چې ګلپاچا الفت څوک وه او څه ډول آثار یې درلودل. دا به په دې درسي ساعت کې تاسو سره شریک کړم. ګرانو زده کوونکو، ګلپاچا الفت د پښتو ژبې نومیالی شاعر دی چې ګلپاچا الفت خپل آثار چې لیکلي دي هغه هم تاسو په دې درسي ساعت کې وایم. خو په دې درسي ساعت کې تاسو پوه شئ چې ګلپاچا الفت د چا زوی و، چېرته زیږیدلی و، په کوم ولایت کې. ګلپاچا الفت د میر سید پاچا زوی او د سید فقیر پاچا لمسی و چې دی د خپل په کوم ولایت کې زیږیدلی و، د لغمان عزیز خان کڅ کې. دلته تاسو ته لیکم، ځکه دلته لیکم که چېرې تاسو دا خپلو کتابچو کې یاداشت نه کړئ، په کوم کلمو یا جملو کې که مشکل لرئ په لیکلو کې تاسو مشکل حل شي. ګلپاچا الفت د چا زوی وه؟ د میر سید پاچا زوی او سید فقیر پاچا لمسی و په کوم ولایت کې زیږیدلی و؟ د لغمان ولایت عزیز خان کاتکی. زیږیدلی بیایم ما ګلپاچا الفت د میر سید پاچا زوی او د سید فقیر پاچا لمسی و، د لغمان ولایت د عزیز خان په کڅ کې زیږیدلی و، چې د په پښتو ژبه آثار چې کوم لیکلي دي هم په نظم لیکلي هم په نثر. غوره نثرونه غوره اشعار غوره اشعار لوړ خیالونه او ژور فکرونه او بل هم آثار ډېر دي، خو ستاسو ته ټولې نوی نه دلته یو بل آثار یې وایم، نوی سبک او نوی ادب. ګرانو زده کوونکو، بیا وایم ګلپاچا الفت د میر سید پاچا زوی سید فقیر پاچا لمسی و، چې دی په د لغمان ولایت عزیز خان کس کې زیږیدلی دی. کوم آثار چې ده لیکلی دي هغه دلته ما تاسو ته ولیکل. غوره نثرونه غوره اشعار غوره نثرونه د ده ډېر ښه کتاب دی چې دته نثرونه یې لیکلي دي، ډېر مهمه موضوعات پکې راوړي دي.
غوره اشعار، لوړ خیالونه او ژور فکرونه، نوی سبک او نوی ادب. دا د ګلپاچا الفت آثار و. بیا هم تاسو ته یو ځلې بیا تکراروم چې ګلپاچا الفت د امیر سید پاچا زوی و، د سید فقیر پاچا لمسی و چې دی د لغمان ولایت عزیز خان کڅ کې زیږیدلی و. چې دغه شاعر چې د پښتو ژبې شاعر و، د پښتو ژبه کې ډېر زیات آثار لیکلي دي. دغه د آثارونه څخه یو هم غوره نثرونه و، غوره اشعار، لوړ خیالونه او ژور فکرونه، نوی سبک او نوی ادب. دا د ده آثار و چې کولی شئ تاسو د دې آثارو څخه، یعنی دغه کتابونه تاسو له بازار څخه پیدا کړئ او ویلولئ او ګټه ترې واخلئ. زما خو ډېر زیات چې په دې آثارو کې ډېر زیات خوښېږي غوره نثرونه دي، ځکه له هم چې اضافي موضوعات یا اضافي مطلب زه غواړم خپل زده کوونکو ته اکثرا ورکړم. زه د همدغه کتاب څخه ګټه اخلم ځکه چې دلته ډېر خوږه نثرونه دي، د انسان د ژوندانه خواږه اړخونه پکې پراته دي او کولی شي انسان د دې څخه درس د عبرت واخلي او یا هم د دې څخه پند او نصیحت واخلي. نو ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې تاسو هم یو ورځ د ګلپاچا الفت آثارو څخه یو اثر واخلي او هغه مطالعه کړي او دغه څخه خوند واخلي. ګرانو زده کوونکو، تاسو اکثرا هڅه وکړئ چې په خپله کورونو کې کله چې بازار ته ځئ کتابونه واخلئ، په خپل کورونو کې ځان سره وساتئ او دغه څخه ګټه پورته کړئ. او یوه خبره بله دا چې کله چې تاسو کتاب لولئ، دغه اصلي معنا او مفهوم چې کله تاسو پرې ځان پوه کړ، هغه په خپل ژوند کې عملي کړ. ځکه چې یو بې عمله عالم وای د یوې شنیونې په څېر دی چې میوه ولري. او نو تاسو هم کله چې یو موضوع یو مطلب په کتاب کې لولئ، هڅه وکړئ چې هغه عملي کړئ په خپله کړو وړو کې او د خپل ژوند کې هغه پلی کړئ. نو د ګلپاچا الفت نثر هم ډېر خوږه نثرونه دي ټولې. ګرانو زده کوونکو، د ګلپاچا الفت په اړه تاسو ډېر لنډ موضوعات باندې پوه شوئ، پېژندنه او دغه انځور هم ولیده چې دغه نثر چې ویلی و، دغه لپاره مو تاسو ته لنډ معرفي کړئ. انشاءالله په راتلونکي درسو کې په مفصله معلومات دې په اړه تاسو ترلاسه کړئ. او تاسو زموږ د نن ورځې لوست چې انشاءالله تاسو زده کړی وي، کورنۍ کار بیا هم تاسو ته وایم، فعالیتونه کار وکړئ او لغتونه حفظ کړئ، جملې ورته جوړې کړئ. علامه ملشا، خدای په مان، ښه ورځ، ستاسو د بریالیتوب په هیله.